ما یو نظم لیکلی د هغې عنوان دی موټر. په دې وطن کې دوه طبقې دي، یو ظالم او یو مظلوم. د مظلوم د یو بچي د درد د یو تصویر خاکه ده، منظرکشي ده، هغه ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم. مورا نظم دی موټر. د مور نیازبینه ګلالي بچي اولې جاړي، د مور نه رستو رستو زی ځان پسې خپې راکاږي. کله په ځمکه کېني چغې او سورې جوړې کې، کله په مور پسې بیبی بیبی نارې جوړې کې. لږ ساعت مخکې مې د سړک خوا کې ولیدلې چې د کیبین سره ولاړ وې المارۍ دې کتې. یو المارۍ کې د موټر د پلاسټیک ولیده. مور ته دې ووی چې بیبی ماله موټر واخله. هغې په خوار نظر در وکتل او غلې شوله. د ناخوالۍ یوه خندا چې یوه خکوله راغله، ورسره سمې دوه اوښکې اننګوله راغلې. کله یې تا ته کتل، کله یې موټر ته کتل. بیا په مزه مزه روانه شوه د کور په لوري. دا چې روانه شوه استاد ته مه یې قطې کړله. تا په ورتو کریکو اسمانه سې په سر واخېستو. ما د ټانګې د سیټ نه ستاسو ننداره کوله چې تصور کې یو ناڅاپه خپل کاله ته لاړم. زما بچی زما اویس زما په خیال کې راغی. زه ډېر بې وسه بې روزګاره او ناچاره سړی، خو د خپل زوی په تقاضه باندې خپل سر ورکوم. که وس مې نه کېږي نو قرض اخلم، پور اخلمه، خو خپل بچي له پرې خندا اخلمه، شور اخلمه. زه چې هغله د چابۍ واله کوتری راوړمه، زه چې هغله د سیلونو موټرګۍ راوړمه. هغه را منډې کې او چغې کې چې پلار مې راغې، ما له یې بیا د ځان سره ښکلې ډالۍ راوړې. د خوشحالۍ نه مې په دواړه مخه ښکل کړي هسې لکه چې زه د ده بچی یمه، دی پلار وي زما. معصومه مینه په معصومه تقاضه پرېوځي. د تصور دنیا نه هغه وخت راووتمه چې تا د مور پړونې ونیو تړتکې دې کړې. هله به ځې چې ما له دا ښکلی موټر واخلې. ته هغې په یو لاس تا د ګوتو نه پړونې خلاص کړ او په بل لاس یې در کړه تا له خوره ته څپېړه. وړه کوګۍ دې هسې سره شوه ګلابي غوندې شوه. د ګوتو خاپې پې د لرې نه صفا ښکارېده. زه د احساس لیونۍ ما درته کتلی نه شو. زما رګونو کې د سوز یوه نغمه خوره شوه. هغه نغمه چې زه یې ستا کړم ته زما بچیا، ما ته په تا او په اویس کې فرق پاتې نه شو. ما اراده وکړه چې زه درله موټر واخلمه، خو چې ټانګې نه کوزېدمه او کیبین نه تلمه، نو ستا د مور د حیا غر راته په مخ کې ودرېد. ما ویل چې دا چرته په ما غلط ګمانو نه کې. خپې زما ونښتې د سیټ نه اډو پورته نه شوم. خو ستا د مور هغه وینا هسې ورید پرید کړمه زه چې د وهلو نه یې رستو غېږ کې ونیولې. تا ته یې وویل څه ډېر په ژړغوني اواز، بچیه مه جاړه، موټر درله په څه واخلمه. ما سره دوه روپۍ ټانګې له کرایه نشته دی. د هر قدم بلا دې واخلم په ما ګران بچیا. وړې پاپۍ به دې تر کوره په مزل ستړي شي. ولې چې ما او تا ته ډېره لویه لار پرته ده. غېږ کې دې هم اغېستی نه شمه، ناجوړه یمه. د اسپتال نه تر دې ځای په تندکونو راغلم. راځه راځه چې د موټر نامه په خوله وانخلې. موټر موټر وي د سورلۍ وي که د لوبو موټر. یو به د خان وي او دا بل به وي د خان د بچي. ته د موټر ارمان له دا وخت په مرۍ غلی شه. زه به د زړه قبر کې خښ کم ارمان د ټانګې. راځه راځه په تندکونو چې خپل کور ته درومو. چې هلته ورسونو بیا زما ایمان وګوره. تا له به جوړ کړمه د خټې نه موټر بچیا. د خپلې وینې رنګ به ورکم او سور به یې کم. بیا به هغه موټر د دې موټر نه ډېر ښکلی وي.